أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. هر کله چې مخکې آیات کې دا ذکر شو چې دیو يهودیت او نصرانیت طرف ته دعوت ورکاو، يهوديانو يهودیت ته او نصرانیانو نصرانیت ته، يهوديانو د يهودیت مشن چلاو، نصرانیانو عیسایانو د عیسایت او د نصرانیت مشن چلاو. بخاری شریف کی حدیث ده چې دیو درې دعوت د پاره تورات په عبرانی ژبه سره لوستو او په عربی کې داغي ترجمه عربو ته کوله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه او مؤمنانو ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې ردیو تصدیق مطلقاً مکوي او تکذیب مطلقاً مکوي، بلکې دا سی وایي چې آمنا بالله وما انزل الینا. نو په دې آیات کې رد دی دعوت د يهودو د نصاراو په ډېر خیسته طریقې سره، او دا شان د یو شبهه او د یو اعتراض جواب هم دی چې دیو په مسلمانانو باندې اعتراض کوي چې تاسو موسی علیہ الصلوۃ والسلام نه منئ، نصرانیانو ویل تاسو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام نه منئ، ځکه چې تاسو د هغې د دین رد کوئ. او دا اعتراضونه وسم کافرانو بيدینه کوي. نو حاصل د جواب هغه دی چې موږ ټول پیغمبران او هغه ته نازل کړي شوی کتابونه هغه ټول باندې موږ ایمان لرو، تورات، انجیل، زبور، قرآن، او فرق په ایمان راوړلو کې نه کوو، لیکن مونږه هیڅ یو پیغمبر هغه حقدار د بندګۍ نه ګڼو. نو په دې جواب کې زجرم شو او دا رنګ رد په يهودو او نصاراو باندې. دا ټول خبرې په دې آیات کې دا راجمع شوې دي. نو الله تبارک وتعالى فرمایي قولوا اوای تاسو آمنا چې مونږ ایمان راوړې دي بالله په الله تعالی باندې. او ګره دې خبره ته اشاره شولا چې اے مسلمانانو، يهوديان د يهودیت مشن چلی، نصارا عیسایان د نصرانیت او د عیسایت مشن چلی، تاسو د ایمان د مشن وچلوي او تاسو دعوت بدای چې قولوا اوای تاسو آمنا چې مون ایمان راوړې دي بالله په الله تعالی باندې، وما انزل الینا، وما او په هغه څه باندې انزل چې نازل کړي شوی دی الینا مونږ، وما او په هغه څه باندې انزل چې نازل کړي شوی دی الی ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام تا، و اسماعیل او اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام تا، و اسحاق او اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام تا، و یعقوب او یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام تا، والاسباط او داغي اولاد تا، د یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام اولاد تا. مومنان بدا خبره کوي او مومنان بدا دعوت چلی چې مونږه په الله ایمان راوړې دي او په هغه څه باندې مونږ ایمان راوړل چې مونږ تنازل شوی دی. قرآن کریم مونږ تنازل شوی دی، په قرآن باندې مونږ ایمان لرو. او دغه شان هغه مخکې کتابونه چې کم ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام باندې صحیفه نازل شوی په هغه ایمان لرو. اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام او داغي اولاد تا. نو دا په دې ټول باندې مونږ ایمان لرو. ان څومره پیغمبران چې بیا ورسره راغلي دي. ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام د دو بچو دو زامن، یو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام او بل اسحاق علیہ السلام. بیا د اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام زوی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام او اولاد کی
بیا د یعقوب علیه السلام په زامنو کې یوسف علیه السلام او دغه شان بیا د هغې په اولاد کې ډیر پیغمبران په بنی اسرائیلو کې راغلیو او د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې جناب محمد عربی صلی الله علیه وسلم دا راغلیو وما اوتیا او په هغه څه باندې اوتیا چې ورکړل شوي موسی علیه السلام ته په هغې ایمان لرو وعیسی علیه السلام ته وما اوتیا او په هغه څه باندې چې ورکړل شوي النبیون نورو پیغمبرانو ته من ربهم د طرفه د رب د دیونه لا نفرقو منګه فرق نکو بین احد منهم پمینځ د هیڅ یو تن د دیو کې منګه فرق نکو پمینځ د هیڅ یو تن د دیو کې په ایمان راوړلو کې منګه فرق نکو چې په دې پیغمبرانو بعضی منو او بعضی نه منو داسې منګ نکو او دا رد دی په یهودو باندې چې هغې فرق کولو په مابین د پیغمبرانو کې بعضی منل او بعضی نه منل نو مؤمنان به دا کار نه کوي بلکې مؤمنان به ټولو باندې ایمان لري لا نفرقو منګه فرق نه کوو بین احدین په منځ د هیڅ یو تن کې منهم د دیونه په ایمان راوړلو کې ونحن له مسلمون ونحن او منګه له خاص دی الله تعالی ته مسلمون تابعداري کوونکیو دی آیت ترجمه دوباره اورئ قولو اوای تاسو اے مومنانو آمنا چې مونږ ایمان راوړی دی بالله په الله تعالی باندې وما او پاغه څه باندې انزل الینا چې نازل کړی شوي دي مونږ ته وما او پاغه څه باندې انزل چې نازل کړی شوي دي الی ابراهیم علیه السلام ته و اسماعیل علیه السلام ته و اسحاق علیه السلام ته و یعقوب علیه السلام ته والاسباط یداغی اولاد ته وما اوتی او آغا زباندی چه ورکلی شوی دی موسی علیہ السلام تا و عیسی علیہ السلام تا وما اوتیا او پاغسو چه ورکلی شویو النبیون نور پیغمبرانو تا من ربهم د طرفا د رب د دیونا لا نفرقو منگا فرق نکو جدائی نکو بین احدین پمین دهیس یوتن کی منهم د دیونا ونحنو او منگا لہو خاص دی اللہ تعالی تا مسلمون تابداری کون کیو سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك